الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له ولا ولد له ولا والد له ولا كفوا له وأشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وأعلانا وأجلانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وعن أبي هريرة قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة ثلاث مرات قالوا لمن قال لله وللكتاب وللأئمة ولعامتهم أو كما قال صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين
اللهم احفظ الإمام والأمة، اللهم احفظ الراعي والرعية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عزت مندو مسلمانان ورونو علماء کرامو طلباء عزامو الحمد لله ثم الحمد لله پدی پر فتن دور کے زمنگا اللہ رب العزت توحید در رب العزت او سنت در رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سرا ستعلق او سمنا اللہ پیدا کری دا من دعا گویو اللہ عزمنگا دو قرآن دو سنت حضرت توحید دو سنت سرا واپس دگی تعلق اللہ دی اضافہ کی دیکھ دی اللہ کا مین راولی دائی اجتماع دا ہر کال کی دا موحدینو یو دری روزی مجبیر کے راوڑے دلوی یو بل سرا ملاقاتنم کی گی اولول شیوخ رازی او داغی بیاننم کی گی او داد علماء مشن دے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نا علماء تا پاتشوئے دا نبی علیہ السلام چکلا عمرۃ القضا باندی روانی دا شریف تا چکل نبی علیہ السلام رسید نبی علیہ السلام یو منصوبہ جوڑا کڑا دا مسلمانانو درا جمع قبول دا پارا اور سرا مشرکینم را جمع شی چاغیتا بیانو شی اللہ چال ہدایت ورکی شریف کی ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا مکہ کی کنڈا شیوا نو نبی علیہ السلام پیغام لیگا جزتا سر وعدہ کل وار ابو رافع نبی علیہ السلام لیگا او دا نبی علیہ السلام نکاوشو پا شریف کے مقصد دا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بل سنو دری روزی پا مقام و کرمہ کے پاتی کے دل حدیبیہ کے معاہدہ پری بن شیوا آئندہ کال برازی او دری روزی بتی روی سیوانا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ذہن کی دا پرگرام کی خود روز دری دی عمرہ بوشی او دی مشرکین لا دعوت ورکم دا روڑای او وعدہ بوشی
نو کاغا جمع شی بیانونو شی اللہ چال ہدایت ورکی دمر حریصو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتا سبانا ملو شی خدا غی پا قسمت کے د نبی الاسلام د واده ډوډۍ خوړلم نو هغه وخت کې هدایت هم د هغې په قسمت کې نو درې ورځې پوره شوې نو علي رضی الله تعالی عنه ته هغې وی بس ورځې پوره شوې دي او وایه چې مکه دې خالی کړي دا د میمونې رضی الله عنها سره د نکاح مقصد هم دا و چې په مکه مکرمه کې یو اجتماع وشي زه به له ډوډۍ وکړم مشرکین راټول شي بیان وشي کې کیدی شي چې الله ایمان نصیب کړي د علما چونکې د انبیاء علیهم السلام وارثان دي نو دی دا کلا دا قرآن کریم دا شروع دا افتتاح پو بنیاد باندی کلا دا قرآن کریم دا ختم پو بنیاد باندی کلا دا سالانه اجتماع دا سیمای اجتماع دا پدی بانو باندی خلق را طولی او علماء کرام مشایخ شیوخ را بلی بیانو نوشی کہتے شی دچا زڑتا اللہ خپل دین را کس کی نداغت دنیا و آخرت دوار خستے شی پا دین باندی دنیا و آخرت دوار خستے کی گی پا دی لاہور کی تو قرآن کریم یو خادم تیر شوئے دے احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ اگر کال کے یو اجتماع بے کل اگر اجتماع لا خطاب دو پارا علماء لو بدعوت ورکول او اگر اجتماع یو بیان دو پارا اگر وقت شیخ المشایخ حسین علی رحمه اللہ نور اللہ مرقدہو اغب امرا وقتا لاوی رحمت اللہ علیہ با فرمائی دا چنور علماء رابلم دپار دی شددی عوام و اصلاحو شی مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ دید پار را بلم شددی پا بیان بانی دو علماء و اصلاح وشی منگا خو علماء یومنا خو منگا دی اصلاح دیر محتاجو اللہ جزمون اصلاح وکی دی وجنا حکمت یو معنا مفسرین کئی اغا علم چاغا علم سرا عمل لگی دلی دیتا حکمت وای و خیرتوب وای دلا مهربانی وای د معلوماتو لوی ذخیره وی و اغا انسان په بدن باندې د عملی نمونه نوی اغا حکمت نه ده حکمت ویلی کیږي دیتا چې علم چې سره د عمل وی نه زمونږه د جماعت شاد توحید و سنت اجتماع دا علماء را بلل شوی دی، خطباء را بلل شوی دی، لوی لوی شیوخ را بلل شوی دی او دیر ملگرو تقریبا میاشو شو پدی پندال کی لگیا دی خدمت کئی دوبو خدمت کئی داودسماتی زیمی جوڑی داودسنو زیمی جوڑی
چراتلن کو ملگر تا سولت ملاوشی اللہ جاغی دنیا و آخرت دوار اللہ خیستے کی چا دعاگانی کڑی دی سوک راغلی دی دا روز اشپا دلتی اوزائی کڑو او خدماتی اوکڑو مسلمانانی راغون کڑو او بیا دا مسلمانانو تا داغی دا نصائح دا پارا وعظ دا پارا علماء کرام راو بللشو اللہ دی طول و سعی مشکور و مقبول اللہ دی اگرزی زمان دا اجتماع اللہ رب العزت دا طول دا دنیا ہدایت ذریعہ اللہ دی اگرزی حاضرینو تا او غائبینو تا چاواز رسی پدی ملکی او پنور ملکنو کی اللہ جاغی زڑتا ایمان نصیب کی ہدایت نصیب کی اشتا جون سمر چشتا دے اللہ کو دین بانی روان کی او پس دا مرگ دا اللہ رب العزت اچت مقامنو سرا مشرف کی اپن رضا سر نے مشرف کی او دا خصوصا دا آغا مرد مجاہد چی زمنگا دیر خیر خواہو دیر ناسحو دیر تکلیفن برداشت کرو اخپل سہولتن پر خودیو دا دا آغا زائد او داغی داغا کوشش او دا مجاہدی اغا سمرہ دا دا شیر القرآن صاحب رحمت اللہ علی چکل وفات شو اللہ دی قبر منور و گرزائی لندن کی او سڑی ماسرا راغلو ما تا خبرو کول التی او عالم جڑن ایماوی توم عالمی دیدی دوم را جڑا تسو ضرورت دی ایمونگا سی عالمانیو چه مونگا پا قرآن باندی زان و ساتو او شن قرآن سب رحمت اللہ علی پا قرآن باندی زان قربان کرو دیر لوی شخصیتو داغی دا توحید و دا سنت خدماتو داغی دا رحلت نروس تم منتا معلومی گی او روز پر روز اللہ زیادتی اللہ دا نور زیاد کی نو دا شل قرآن رحمت اللہ علی پشان شخصیت دشت قرون ماجیو کی متصور وا او پدی زمانه کی متصور نوا والحمدللہ ثم الحمدللہ ممتا برائے راس او ثم الگرو تا بالواسطہ داغی تلمز اللہ نصیبہ گرزول دا من دیر دعا کہو چا اللہ رب العزت داغی قبر اللہ دی منور گرزائی اللہ دی قبر دی رحمتن نڈکی دیر ناسحو خیر خواہو دی فلاح دی پارا دی انسانیت دا کامیابی دا انسانیت دا پارا سه طریقه دا
نسلور اصول اللہ رب العزت ذکر گئی اگر سلور اصول ممتاز و حاصل کرو نبیا دو دنیا جون هم خسته ده او د برزخ زندگی هم خسته ده او د آخرت زندگی هم خسته ده او په دې دنیا کې مونږه د سلور خصال حمیده ځان کې رانه وستې ده نو یقینا دنیا هم د خسارې ده آخرت هم د خسارې ده الله دې مونږ د دنیا او د آخرت د خسارې نه وساتي د دې متعلق د قرآن کریم یو مختصر سورت چې هغه مسما ده په سورة العصر باندې ما تلاوت کړه از رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشادات گرامیونا کہ پا ترمیزی پا دین جز کے رازی پا نقل دروات دا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو حدیث ما ذکر کړه د دې متعلق لږ لږ وضاحت کول غواړم الله فرمایي والعصر دا زمانه شاهد ده او تعبیر په عصر سره کړی ده عصر مازیګری وخت ډېر لږ دی او ډېر مختصر او دام دو امام صاحب رحمت اللہ علیہ مسلک پدیم ثابتی گی کہ امام صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائلو مازیگر وقت چی شروع کی گی نو نماز بخین پو مثلین و بانی ختمی گی بخاری کی روایت راضی حتی ساوا فیض تلولو اگر دیرو کو سور دیرو کو سر برابر شو داون دلالت کئی پو مثلینو باندی پو مشکات کی فضیلت دی امت کی حدیث راضی یو ډلې ته تر غرمې پورې یو قیرات ملاو شو دویم ډلې ته تر مازیګر پورې یو قیرات ملاو شو درېم ډله ده د مازیګر نه ماښام پورې هغې عمل وکړو مزدوري وکړو او هغې ته دو اجر ملاو شو دو قیرات ملاو شو دا زمنگا یو قیرات وقت دیر او دیتا دو قیرات وقت ورطا کم دیدی سا وجه دا نو معلوم دا شوه چه مازیگر وقت پا مثلونو بانی شروع که دا مصبخین وقت مثلونو بانی ختمی دا انکه دا مسلک مفتابی ندا مفتابی مسلک دا صاحبین و دا نور ایمو دا چ مونږه مثل واحد یادو نو ول عصر زمانہ شاید دا دنیا دا زندگی چې دا د دې مثال د یو مازیګرې انتهائی مختصر وقت سار نه نور خطو پر خر ډیر ټیم وی او دا ماسپخین پوری ماسپخین نا مازیگر پوری دیر تیموی او دا مازیگر نا ماخام پوری دیر مختصر وقت دی اللہ فرمائید دی انسان
دا زندگی چه دا دا عصر دا مازیگره دلالت کئی پدی بانی شهادت کئی پدی بانی ان الانسان لفی خسر انسان پو خساره کې دی پو تاوان کې دی سم تاوانی وکړو دنیا تراته انسان نو پرتوګ ورسره نو پیزار ورسره نو ټوپۍ ورسره نو کمیس ورسره نو او دنیا نه لاړ نارینه وي ازار او لفافه او کمیس ځان سره وړو درې جامې ځان سره وړي او سو خوشبویم ځان سره وړو سو کافورم ځان سره وړو زنانه دا نو پنځه جامې ځان سره وړي نو راغلی بربڼو الله سره د جامو تاوان څنګه وکړو زما عزتمندو په جامو کې او په دولتونو کې او ګډو تاوان نه انسان دنیا ته چراته دی ډیر صفا ستر راغلو دته معصوم ویل کېده دی د ګناون نه بالکل پاکو سبی ورته وای ځکه د سبی معنا میلان وی د هر چا مینه ورسره کېږي د مکلف نوی د کړو وړو باندې مؤاخذه نه کیږي تپوس نه کیږي د مرفوع القلم وی قلم د اعمال لیکي نه خو بیا هم د مسلمان کورنۍ له پکار دی وو کالو ماشوم وی نچه پمز ولاړوین بهتره بای لس کالو ماشوم وی او دی مز نکی انا دل از سپیڑ پکار دا چه دی پمز عدد شی او کالو ماشوم ها مز ازدکول شی پمز ادریدی شی اس ولا وچوی نی یا سکو کی داخل کری سلور کالو کی وی داخله پکار دا نو دو کالو ماشوم ولی نشی ازده کوله اغا موز ولی نشی کوله نبی علیه الصلاة والسلام فرمالی دی لس کالو ماشومان وی پا موز ادروی وو کالو باندی او چه لس کالو وی موز نکی نوی وحی فرقو بین المزاجع رور او خور بستری او رور او ضرور بستری ولا جدا کئی جدا جدا او دکئی مرفوع القلم وی نو والعصر ان الانسان لفی خسرنا زمانہ شاید دا انسان تاوان کے دے ستاوانی اکڑو راغلی هیڅ نشته ورسره اولاد سره د جامو سره د کافور او سره د خوشبوئی نه عزتمندو راغلی پاک معصوم صفا سترا او بیا دنیا نزی نو سره د ګناونو سره د پیټې زی دا خساره ده تاوان یې دی د دې تاوان نه بچ کېدو لپاره څه خصال دي چې موږ یې په دې دنیا کې حاصل کړو والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا الا الذين آمنوا خلق په خساره کې نه دي چې هغه ایمان راړ دا
دا یو مجمل لفظ دی او چې د دې بسطو کې وضاحتو کې نو هغه 50 عقاید دي چې هغه اوږد او بحث سره ویل کېږي. په دې باندې عقایدو باندې ایمان راړل او که دا لږ رالنډ کړو نو جبرائیل علیہ الصلات والسلام راغلی و سپینې جامې اچولې وې. صحابه ناست دي او د نبی علیہ السلام چاپیره او یو کس راغی سپینې جامې اچولې دي ویښتې تک تور دي او صحابه وایي مونږ پیژنو نه د کلی سړی پیژني او موږ یې پیژنو نه او مسافر وي نو په هغه باندې څه دوړې پرې نشته. فاسنه ده رکباته اله رکباته سلام کلام یې وکړو او زنګونونه مات کړو او د نبی علیه الصلات والسلام نه تپوسونه شروع کړو. مل ایمان یا رسول الله او نبی الاسلام جواب ورکول. مل احسان یا رسول الله مل اسلام یا رسول الله او نبی الاسلام جواب ورکول. نو چاغې نه را لنډ کې نو هغه شپږ ایمانیات دي چې کوم حدیث د جبرائیل علیه الصلات والسلام کې راځي چې د نبی علیه الصلات والسلام نه په محضر د صحابه وو کې انټرویو اغستې وه او نبی علیه السلام د هغې وضاحت یې کړو. او که دې نو خبره لږه مختصر کړو ایمان دا دی لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. خو چې په دې پوهېږي وم په دې ملک لا اله الا الله ویلې کېده او محمد رسول الله هم ویلې کېده. بلکې په جماعتونو کې په کورونو کې لکی ختم کېده لږ ځل وی لا اله الا الله وایه لږ ځل به وي په ګېټو باندې وي د لوبیا په دانو باندې به وي موږ لکی ختم کوو. خو معنی یې نو زده کړی ترجمه یې نو زده کړی مفهوم د کلمې نه نو خبر. کلمه به هم وي او عقیده دا وه چې فلانی بابا رارسي فلانه د بادو زموار دی فلانه د سرخو کی زموار دی فلانه د دانو زموار دی. رکو ورته کېده سجده ورته کېده او د هغې په نوم باندې نظر نیاز کېده. کلمه وي خو د کلمې په مفهوم نو خبر. شیخ القرآن صاحب رحمت الله علی د دې کلمې وضاحت وکړو چې په خپل پښتو کې زده کوي په اردو کې زده کوي په بل ژبې کې زده کوي د کلمې په معنا باندې ځان پوه کوي. محمد رسول الله هم ویل کېده لیکن غم او خادی ټول د پیغمبر په طریقه نه و. غم خادی خو د بار خبره ده مسجد کې ناسته ولاړه د پیغمبر په طریقه نه و. مزونه د پیغمبر په طریقې نه وي او دعا د پیغمبر په طریقه باندې نه وه. چې له قرآن سره محنت یې وکړو نصیحت یې وکړو. محمد رسول الله مطلب دا دی محمد صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر دی او د ژوند په هر ګوټ ګوټ کې راهنمایي د پیغمبر نه اغوستل دي. مزونم د پیغمبر په طریقه روجیم د پیغمبر په طریقه حجم د پیغمبر په طریقه
خیراتون د پیغمبر په طریقه باندې دا ګوره سه امتیازي سوزونی وی علامات وی. لکه یو حدیث کې راځي من صلا صلاتنا چا چې زمنګ په شان مز وکړو واکل ذبیحتنا چا زمنګ ذبیحه وکړه انا بس دې مسلمان شو. دا د مسلمان علامه ده. تعریف چې کیږي نو په ذاتیاتو سره کیږي په عرضیاتو سره چا تعریف نه دی کړی په علاماتو سره. دا د مسلمانانو علامه ده. من استقبل قبلتنا زمن قبلی ته مخ وکړو واکل ذبیحتنا زمن ذبحه وخوړه لداد مسلمانان و علامه ده. سړی برقه واچولو نو سړی خزه کیږي نه او خزی د پټکې ووالو نو هغه سړی کیږي نه. خو د سړی علامه د سړو جامه ده او د ښځو علامه د ښځو جامه ده. په جامه بدلولو باندې چرته ښځه نر شوې نه ده او نه نر چرته ښځه شوې ده. دا خو علامات دي. تعریف چې کیږي نو په ذاتیاتو باندې کیږي. د انسان تعریف څه دی؟ حیوان ناطق. او انسان تعریف دا چا نه دی ویلی چې دی مستقیم القامه دی. دا خو علامات دي. لا اله الا الله هغه ټوله صحیح عقیده چې انبیاء علیهم السلام تشریح کړی ده. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ټوله زندگی خپله کی داسې خو قادیانه یم او قبلې طرف ته مز کوي. قادیانه یم موږ چرګ الال کو نه چرګ خوري او قادیانه یم زموږ په شان مز کوي قیام کوي رکوع کوي سجده کوي. خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آخری پیغمبر نه وای. الا الذين امنوا ایمان وی کوم ایمان چې دا ایمان تشریح ټول انبیاء علیهم السلام وکړو او آخر کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی. دویم وعملوا الصالحات اعمال صالحه وکړو. عمل صالح دې ته نه ویل کېږي چې ټول شپې ولاړې او چت د پاسې کېنه او ورځې منډې وه. عمل صالح دې ته ویل کېږي چې په هغه عمل کې د پیغمبر طریقه وي عین کم کیف کې د پیغمبر اتباع وي. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر یو بولتا د حق وینا وکړو. مصائب راځي سه اختیاري او سه غیر اختیاري پاغه باندې کلکوالی وشي. دا سنور سوزونه دا د انسان د انسانیت د فلاح د پاره دي. ابو هرره رضی الله تعالی عنه سنور کالا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره صحبت کړي ملګرتیا کړي ده. جمعه کې وفات کېدو بس ډوډۍ باندې مړېدلو او د نور د نبی علیه السلام سره صحبت عزت کړي کول. نبور رضی الله تعالی عنہ فرمایي قال علی رسول الله صلی الله علیه وسلم الدین و النصیحة ثلاث مرات. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دریزلو فرمائلو الدین و النصیحة الدین و النصیحة الدین و النصیحة. قالو یا رسول اللہ لمن دین خیر خوائی دا. عربی کې
کلا د لفظ معنا په متعلق بدلی دو سره د لفظ معنا بدلیږي. د صلات نسبت الله ته وشي نجدا معنی او بنده ته وشي نجدا معنی وحوش و طیور ته وشي نجدا معنی او ملائک ته وشي نجدا معنی. نو صلات معنی انعطاف وی لیکن په اعتبار د متعلق څه ده معنا بدلیږي. قالو لمن یا رسول الله دین خیر خواهی ته ویلې کېږي. نو لیمن چا د پاره ویل الله نصیحت او خیر خواهی لله د پاره الله الله سره خیر خواهی الله باندې صحیح ایمان راړ دې ته خیر خواهی وای. ولل کتاب خیر خواهی د الله د کتاب سره د الله د خیر خواهی د کتاب سره مطلب دی چې د الله کتاب زګړه کول د الله کتاب اوریدل کول د الله په کتاب باندې ځان پویول د الله په کتاب باندې عمل کول او بغیر د پوی نوم الله ولا اجر ورکي. الف لام میم الف لام را ح میم عین سین قاف د دې په معنا باندې څوک نه پوهیږي اجر الله ورکي. لیکن خیر خواهی دا ده چې د الله د کتاب زده کړه وشي د الله کتاب اورېدل وشي. ولی ائمه المسلمین د مسلمانانو کوم مشران دي حاکمان د وقت اغی د امر غیر شرعی نه کوي نو بیا د اغی خبره منل پکار وی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو امیر مقرر کړه او ملګری ورسره کړه او ملګر ته وی تاسو د امیر خبر و منئ. لاری کې سم مسله پیښه شو او امیر وی اور بل کې اور بل کړه وی دی اور تنه نه وځي. څوک تیار شو څوک تیار نه شو او هغه تیار شي نه تیار شو ایثار کړه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خبر ورسېده. نبی علیہ السلام وی کور ته تلی وای نه همشه و پور کې پراته وای. امیر اطاعت فاغ امور کی وی چا دو قرآن و دو سنت خلاف نی. حاکمان و دو وقت دو قرآن و دو سنت مطابق اوکڑا نو پنن پکار وی. زمان دا ملک اللہ دی پدی ملکی امن راولی دا آزاد ملک دے آزاد دائی چی دغ کتابو په عدالت کې هم وی او دغه کتاب په جماعت کې هم وی. ساجبه باندې نظام دی ملک د مسلمانانو دی. موږ الحمدلله مسلمانان یو. موږ کې مدعی مدعی ټول مسلمانان دي. په چا غځای ته ورشو نو قانون بل څه دی. مدعی مسلمان دی مدعی مسلمان دی وکیل مسلمان دی جج مسلمان دی ملک د مسلمانانو دی لیکن قانون بل څه دی. او الله دې وکړي چې چا خوښه یې او کنه یې خوښه الله دې په دې ملک کې د قرآن نفاذ راوړي. موږ ډېر خوشحاله یو او که چا نه یې خوښه هم الله دې د قرآن نظام راوړي. انشاءالله فضا دې لپاره جوړه ده چ زمنګ نارینه زنانه قران زکۍ نو قران زکون کې بل نظام ته غاړې دینه بغیر د الله دی کتاب نه. ولی عامتهم عام مؤمنانو لپاره دا غي خیر خوای ده. یو مسلمان لار ورکول دا څومره خیر خوای و. میاشنه تقریبا وخت شوې
زمنګا د ضلع امیر ناظم صاحب و نور ملګری کله پنډال جوړی کله تنګوان برابرای کله اوبو برابرای کله لنګر برابرای کله خوراک برابرای ا د عام مسلمانانو ته خیر رسی الله دې دا جدوجود الله دې قبول او مشکور او مقبول الله وګرځي الله دې کی کال تو کال اجتماع دې ډیر شي او الله دې کی کال تو کال اجتماع دې بهتر شي خیر خواهی د عام مسلمانانو دې ته سار ولې کیږي بل ته دې فائدہ ورسیږي ما ته دې تکلیف یې چې بل ته فائدہ ورسیږي جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے ما دا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر پدریو سو ظلمان بیعت کرو ترمذی کی دا حدیث راجی دا جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ علا اقامت الصلاة یوم مزن پر اکدم اقامت الصلاة دیر اهم فریضه دا د الله په احکامو کې لویه فریضه ام العبادات مزره یوسل نه آیتونو سره د قران کریم کې یوسل نه آیتونه هغه سره ثابتی کې د مز فرضیت حدیث ډیر او اجماع د مسلمانانو عقل دا تقاضا کوي دمر اهمیت چې عمر رضی الله تعالی عنہ د بدن نوینه بایدی او بیا به هوش کې راغی به هوش بشو بیا به وینه بایدی هوش کې راغی یی د مز وخت دی نو عمر رضی الله عنہ به فرمایل نعم لا حظ فی الاسلام لمن لا صلاۃ له اسلام کې دا سړی څه مهسر کې دی شي چې دا مز نه وي نو جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ما دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیعت کرو علی اقامت صلاۃ و ایتاء الزکاۃ چی زکات بدا کم و النصح لکل مسلم دا ہر مسلمان خیگڑ بکم دا ہر مسلمان تبا فائدہ رسو تبرانی کی یو واقع راجی دا جریر رضی اللہ عنہ اخبر غلام تویلو تورشا یو اس واخلا د 300 روپو اس چی وی غلام لاړو او یو اس واغسته ده او په 300 روپو اس ده او غ مالک تیوی ته ما سر ورشي چې جریر تاله پیسې درکی ځان سره روان کړو او جریر داشو کاته اغا بایتا داس استاده بیاو دا از خود دریسه و نده خنه دا چه تا سلور سو روپای واخلی ناغه سریوی چیز ما ولی نده خوخ ما پا دریسه و خرس کرده او که سلور سو راکن رو دیره بهتره دا نی بیا جرینوی دا دا سلور سو هم نده دا دا پینزو سو ده دا پینزو سو نا دا دا شپگو سو ده د شپږو نه دا د وو سو دی وو نه دا د اتو سو دی اتو سو روپۍ ول ورکړې اتو سو درای دی ته ویل کیږي خیر خواهد مسلمان زمنګ مسلمانانو کې دا خیر خواه نشته خدا خرڅون کې دی اغم ټک دی اغستیدون کې دا اغم ټک دی د کوټه شی ورکړي هغه کوټه روپۍ ول ورکړي هر ځای کې ټګي ان نصح لكل مسلم د مسلمان ته خیر رسول مسلمان ته فائدہ رسول د مسلمان خیر خوایي دا د مسلمان نه خدا جرير رضی الله تعالی عنہ فرمای ما په دې باندې مستقل بیعت کړو د نبی علی صلوات و سلام نه چې زبه د هر مسلمان ته به فائدہ رسوم زما عزت مندو مسلمانانو ته لویه فائدہ په دې وخت کې مسلمانان قران را بلل مسلمانان له قران خوذنه ده احادیث د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مسلمانان ته رسول دي د الله دین دنیا ته رسول د لوی خیګړه ده او دې سره سره د خپل د مشر په عمر کې مشر دي دا اکرام
امشر په کار نه چې په خپل کشر باندې شفقت وکي، یو بل سره باهمي اعتماد، یو بل سره مینه او محبت، یو بل سره په خند پېښانه باندې ملاویدل، یو بل په غم او تکلیف کې ملاویدل، یو بل ته د راحت رسول او کوشش، دا د اسلام نښې دي، د اسلام خصال دي. الله رب العزت من کې زمن په نارینه او زنانو لوی او وړو کې د خصال حمیده د دین الله راولي، خصال زمیمونه الله موږ ساتي، زمونږ دنیا آخرت الله خسته کی. واخر دعوانا الحمد لله. Gracias.